بسم الله الرحمن الرحیم ټول قدرمن لیدونکو ته خلاص وایم په دې هیله چې ټول غوږو وسه ګران لیدونکو غواړم چې نن تاسو ته د برازیل بشر دوستانه ویزو په اړه معلومات شریک کړم. او هغه دوستان چې د برازیل د پاکستان ویزې لري هغوی لپاره دا د خوښې خبر ده. نو ویډیو تر پایې وګورئ چې تر تاسو وکولی شئ ځان لپاره د انټرویو سکیجولینګ پروسه تعقیب کړئ او زده کړئ او ځان لپاره د انټرویو وخت مشخص کړئ. لکه څرنګه چې تاسو په جریان کې هستئ د ډېرې مودې راهیسې په پاکستان کې د بشر دوستانه ویزو لپاره د برازیل په سفارت کې هغه د انټرویو سکیجولینګ پروسه درېدلې وه. نو دوی اوس یو اعلامیه په خپل د برازیل په سایټ باندې د خپل سفارت په سایټ باندې خپره کړې ده او په هغې کې ویلي چې موږ دغه پروسه څه کړې ده بېرته شروع کړې ده. نو دا به د 2023 کال د جولای میاشتې 26 تاریخ پورې دوام ولري. نو که چېرې دوی چې کوم لیمیټیشن تر دغه وخت څخه مخکې پوره شو نو دا سکیجولینګ یا دا د ډاکومنټیشن او سبمیشن به څه کېږي درېږي به بیا تر هغه وخته پورې چې تر څو دغه کسانو ته ورته ډاکومنټ سبمیټ کړي دي د دوی انټرویو او سکیجولینګ دا هر څه ختم شي بیا به دوی نوی تاریخ آغاز کوي شروع کوي. نو راځو هغه دوستان چې د پاکستان ویزې لري او د برازیل د ویزو لپاره فورم ډک کړی دی نو هغوی دې دا ویډیو تر پایه وګوري او دا سټپونه دې سره تعقیب کړي چې په څه ډول دوی دغه اسناد سفارت ته تسلیم کړي. مخکې به سفارت اسناد د ایمیل د لارې غوښتل چې اوس هغه پروسه درېدلې ده اوس دغلي ورکړی دی دغه سایټ د لارې چې موږ به دا ویډیو تر پایه وګوري سټپ بای سټپ زه تاسو ته هغه کړم دغه سایټ لینک دی موږ سره په دې باندې به کلیک کړي تاسو مستقیمه خپل سایټ ته وګورئ. نو دغه سایټ دوی موږ سره معرفي کړی دی په دې ته به لومړی تاسو څه وکړئ یو اکاونټ به ځانته پکې جوړ کړئ را به شي کلیک کړئ دغه لینک باندې به کلیک کړئ دلته چې راغئ که چیرې تاسو اکاونټ مخکې نه جوړ کړئ نو دلته ایمیل او پاسورډ به ورکړئ او لاګین به شي. نو چونکې موږ سره دغه نوی معرفي شوی دی چا به مو اکاونټ نه جوړ کړی کریټ نیو اکاونټ باندې به کلیک کوو وروسته به تاسو خپل ایمیل ادرس به ولیکئ او دا به سینډ کړئ. ایمیل ادرس چې تاسو سینډ کړئ دا تاسو ته یو وریفیکیشن کوډ درځي او کوډ به دلته موږ سره راشي ته ورته منتظر شي ریفرش به کړي دا سفر چې تر څو هر کله تاسو سره کوډ راورسېدو کاپي به کوي او په دې اکاونټ کې به پیسټ کړي ویریفای به کړي چې تر څو تاسو سره څه وشي دا خپل اکاونټ د تاسو ویریفای شي او اکاونټ هم اکټیو شي. هغه منتظر کېږي که چېرې تاسو دلته رانه شي نو تاسو کولی شئ چې سپیم فولډر هم چک کړئ کېدای شي دلته تاسو سره راشي. نو لږ به ورته منتظر شي تر څو موږ دا ایمیل ریسیو کړو. تا دې موږ سره ایمیل لاغې دغه موږ سره کوډ دی دا کوډ به تاسو راواخلئ کاپي به کوئ را به شئ دې سایټ ته دلته به پیسټ به کوئ او ویریفای به کوئ. ویریفای څخه وروسته دلته به تاسو پاسورډ ورکړئ. پاسورډ مو ورکړئ او دا به سینډ به کوئ. صحیح ده. نو تاسو ته به یو بل ایمیل هم راځي چې تاسو ته به پاسورډ کې زموږ ستونزه ده. دا پاسورډ به تاسو ورکړئ. پاسورډ نه وروسته دلته تاسو نه نوم غواړي صحیح ده چې نوم مو څه دی خپل نوم ولیکئ. مثلا دا چا سترام کوم احمد خان دی ادرس ولیکئ. صحیح ده. همدا تلیفون شماره به ولیکئ شر شماره یې دې ځای کې مثلا دا و چې داسې شماره به ولیکئ ورته صحیح ده. دلته به په هره ژبه کې تاسو لیکئ اوس ورته په انګلیسي ژبه باندې دا چیک به هم کوي او سم به کوي. صحیح ده. ښه دې ځینې تاسو کولی شئ چې نیو سرویس ته به راشي. په نیو سرویس کې که چیرې تاسو ځان ته سبتنام کړئ نو تاسو کولی شئ ځان سره د فامیل غړي دپاره هم سبتنام وکړئ. که غواړئ مثلا د فامیل غړي لس نفره دوه نفره یار څو شي دې ځینې سلیک کوو سټارټ هغه کې که چیرې کس مثلا ځان دپاره سبتنام کوي نو را به شي ایمنیټیرین ویزا ون پرسن باندې به کلیک که د فامیل غړي نه یا ته همداسې یار یو چې هغې باندې کړي کې ټوله پروسه یو شان ده. نو زه راځم دا کس چې دی یو نفر دی نو په سټارټ سرویس باندې به کلیک کړئ. دلته به مای سرویس دا مای سرویس که چیرې مخکې نه تا کلیک کړی وو موږ نه کلیک کړی سټارټ سرویس په راځو. صحیح دی. دلته چې راغی دا کس نوم کس شی دی احمد خان دی دا به چې کوي چیرې بل کس یې انت کنه در نوم به ولیکئ او نیکسټ به لاړ شو دا ما سره احمد خان دی دا نیکسټ کوو به. صحیح ده. دې څخه وروسته بیا دې ځای کې دا یو څو ډاکومنټ دی. صحیح ده.
that which please upload an image of your valid travel document yani dakhpal di je ke batas se hoge the passport aga kum scan file scan chede dil mein safi aga bolta upload sahi da ta bus scan ke the passport be barash ta de pakistan visa bolta aga ta se chute da usani visa da waqt ke da bolta upload sahi da aga dostan da ham ho ke masalan de pakistan visa lari waqt expire shu ya aga dostan cha apply urta kade da ka us visa lari نو هغه د اپلیکیشن فورم چې ویزه د پاره ډکړه هغه د دلته واچي شاید دوی وتا انټرویو سکیجول کینو تر هغه وخت پورې دوی ویزه مرشي صحیح ده د چا چې ویزه هغه خوشبخت دي نو کولای شي د دې فرصت څخه استفاده وکړي نو دي ځکه یو بل ډاکومنټ ته چې پاره کې به مینز اف ټراولینګ ټو برازیل دا د دې ډاکومنټ ته چې تاسو به یو سپین اوورد فایل کې به لیکل وکړي چې مثلا زه دا کوم سفر چې برازیل ته کومه د چا هر څه مصارف راځي هغه ځکه د اوسېدو د تګ د هر څه خرڅو زه په خپله ځان معلومه په خپله یې کوم نو هغه فایل به امضا به کړي تاریخ به په ولیکي او امضا به کړي دلته به اپلوډ کړي صحیح بل چې دی موږ سره کوم د برازیل د ویزې دپاره چې فورم ته ډکړي هغه به دلته براوز به کړي ولاړ به شان ځای کې چې تا سره وي هغه به څه کوي اپلوډ به کړي اپلوډ چې کو بیا به نیکسټ لاړ شي نیکسټ چې لاړ شي دلته ما سره بل فایل هغه نشته خو زه راځم د مثال په ډول باندې دا یو هغه ورته کوم او ما سره دا یو فایل دی صحیح ده یو څه شو فایل و ښه دا مثلا ما سره پاسپورټ دی صحیح ده او دا چې دی زما هغه دی هغه د ویزې فورم دی صحیح ده دا پاسپورټ فورم شو موږ سره مرا بشم زه به صحیح یو د پاسپورټ فورم واچم د څو چې دا پاسپورټ ما سره دا ما اپلوډ کو صحیح ده دا ورته وایم چې دا ما سره د پاکستان ویزه ده دا مې ما اپلوډ صحیح او د څه راځم ورته وایم چې دا ما سره هغه ده دا کوم خط دې مو سره ډاکومنټ چې دا د ما تاقه کې ما په کلی کلی د ما ټول د سفر مصارف ټول چې ما بغاړ دی امضا کړو نو صحیح ده او بل ورپسې اخیری چې ما سره کوم دی هغه د برازیل فورم دی ها د ما سره برازیل فورم دا ټول ډاکومنټ مدا څه کې ته ته تاسو اپلوډ کړو دا ځین دي لپاره په کومه چې دا پروسس تاسو نه تر اخره پر یوز مو صحیح ده ما سره کوم داسې د چا ډاکومنټ نشته دی چې هغه تاسو ته تر عملی کار په کوم صحیح ده دا داسې فکر کې چې دا پاسپورت شو دا ویزه شو د پاکستان او دا کومه ډیکلریشن فورم چې د مصارف چې ټول ته په غاړه کړی او ځکه یې راسه فورم دا ورپسې د برازیل فورم شو صحیح ده نو دا به څه کې نیکسټ بلار شي نیکسټ چې سټیپ یو لرو نو دا ته به اخلي سټیپ کې د دې ریویو راشي چې دا تاسو ریویو کې دا به داسې ټول ډاکومنټ به ریویو کې چې اصل دا ډاکومنټ ما صحیح اپلوډ کړی دي بیا به کنفرم انسټ باندې به کړی کې صحیح ده که دې چیرې تا دوم غلط دې ځنه کولای شي چې دې اصلاح کړي هم ډاکومنټ غلط دې کولای شي چې دې ځنه څه کې مایک کریکشن باندې کلک کړي نو یو پر ریفلایس یا یو شو کې تغیر کې پاکي کې بل فورم ته یو کې صحیح ده نو دا ډاکومنټ ټول صحیح انټر نو کنفرم انسټ باندې به کلک چې کنفرم انسټ باندې کلک کړو ولته وتا تر شور یو اپلیکیشن از بینګ ریویوډ بای د کنسولر اتوریټی یو ویل ریسیو ان ایمیل ار دا ار واس په دا ایمیل ار اس په تاسو ته شیر اچ چې دوی تاسو اسناد وګورئ تاسو به یو ویل ار اس اچ ټو کنټینیو افټر دا ریویو هاف دی سی یو نو دی ریویو نه به واستوي چې کی تاسو به د انټرویو سکیډولینګ هغه به مشخص کیو نو دی زنه دا ورو سره د انټرویو لپاره اسناد جمع کول او پروسه کولای شي چې په دې کې تاسو تغیر هم راولئ صحیح ده مای سرویس ته راځم په مای سرویس کې ګوره دا موږ ته اړ کړی دی کچېرې غواړي یو نفر هغه سره فامیل غواړي ځان لپاره سپتنام کړی مثلا سره جمع کړی دا دې بیرته پاکول شي دی ریز دلاري ریز دلاري دی پاک کړه صحیح شو دا پاک به دراشي دی سر نه هم دا پروسه شروع کړي د فامیل لپاره لاس نه پرو فامیل دې د ستراشي دا دې چې دی کی دا سٹارټ دی واخلي سٹارټ سرویسز دی واخلي او به دراشن دې ځکه چې کی دا احمد خان دی نو دی نو دی ونی هغه د نیکس سټپ ته مختلف شي دې ځکه په همدغه سټپونو باندې د ټول فامیلیا د هغه فامیل اسناد دی واجی ځان سره د فرست پرسن سین دا هغه د لومړی خو دی هغه کی چې د خپل کس تی به ور پسې د دوهم او دریم څلورم باندې ټول اسناد یې اپلوډ کړي او اخر په دې مرحله تر پای یو شي نو خو دی ونی چې ټول دغه فرصت څخه استفاده وکړي او ته تاسو د خو چانس وختنه کومه په دې هیله چې ویډیو ته مو تر پای او کتلی
نو ویډیو سره شیر کړئ چې نور لیدونکي هم وګوري او د فرصت څخه استفاده وکړي. مننه.